فدي عنوان الذين تستجابوا دعواتهم اغا كسان چه داغوی دعاگانی خیر قبلیگی یعنی دعاگانی دا هر مؤمن قبلیگی چه کلا اغا شرطون بکی کم شرطون چه قرآن و حدیث کرا غلید نداغا مسلمان دعا قبلیگی او کلا چیم دعا نقبلی دا یعنی رابش انشاءاللہ بدی کتاب که دعاگانو دا نقبلی دو سو جدا کل چیم دعا نقبلی دا ناغب اتزان ولتو و بتا کی با مشکلی زکر چی اللہ سبحانه و تعالی دا خبر اخفزان بارک کردی دا چی زمان سوک سقواری زول ورکو او دا اللہ پا خبر اکی شک نیشتی او اللہ دا خبر خبری خلاف ورزی نکی نو چی خلاف ورزی نکی بے بیماری پتا کی دا چیستا دعا گانی نقبلی یا پا دی کی بل حکمتی اغم را روان دی کل دعا گانی نقبلی گی دیو حکمت تا پارا یا سڑے خس سڑے خم مسلمان سڑے خار سبرا بر دی خو یو حکمت تے چی اغا دا زنیر معلوم او دا غید اللہ سالا دا دعا گانی دا گا وقت کی نقبلی خو باز انسانان آغا دی چی دا غوی دا دعاگانو پا بارکی خاص ذکر را غلره چی دی خلکو دعاگانی یا خیری قبلی کی نو بیا با انسان کوشش کئی چی لکه اوز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو کس ذکر کرده چی دا دعا خلک قبلی کی نو انسان با کوشش کئی چی زان دا خلکو کراولی چی دا غوی دعاگانی خلک قبلی کی کچر تا غواری دا چی زمان دعاگانی قبولی شو کاسی آغا تیم پاسی آغا انتاکی کئی نو آغا تا بے زورت نیشتے دے موضوع او نو دے خبر روزو کچی آغا اسم خبر طولا سی روانا کردی تا خود کم مسلمان چی دا حیرسی چی اللہ زمان دعاگانی قبولی کی نو آغا انتہائی کوشش کئی دا قسم خبرو او پا دے بانے دا عمل کولو او پا زان کی دا آغا صفات تا پیدا کولو کوشش کئی دا کمو پراوستو سره چی اللہ سبحانه وتعالی بیاد دعاگانی قبلی پاولا کی دری کسان ذکر کردی او دری دری ونو ذکر پا یو حدیث کی دی ناولی دا گا خلق ذکر کردی دی بیای دلیل راولی وی اولنی انسان دا مظلوم دعا قبلی گی دعا وطوی که خیری وطوی دا چا سره چی ظلموشی دا گا خیری اغیق قبلیگی دویموی دا مسافر دعا خیق قبلیگی چی پا سفر باندی او دریم دا پلار دعا دا بچو پا حق کی خیق قبلیگی دلیل براولی دا ابو حریر رضی اللہ عنہ روایت تا امام ابن ماجر اولی او امام ابو داود الطیلسی رحمه اللہ مراولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دی خبری تا گورا سمرا پا یقین سرا او پا تاکید سرا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ثلاث دعوات یستجاب لہن لا شک فیہن دری قسم دعاگانی قبلیگی او ردیکیگی ہیش شک پا کی نیشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ہیش شک پا کی نیشتی دعوت المظلوم یا دعوت مظلوم دا مظلوم دعا ودعوه المسافر او ده مسافر دعاء ودعوه الوالد لولده ده بلار دعاء ده خپل بچی په حق راځو ده مظلوم دعاء یا خیروله دی برکی نور هم روایت راغلی یو روایت کې دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فانها ليس بينها وبين الله حجاب دا دی مظلوم دا خیرو او دا اللہ پا منز کی پردہ نشتی بس رسی اللہ تدارک او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معاذ بن جبل تویلو چی یمن تلیگو اتقی دعوت المظلوم دا مظلوم دا خیرو نبا گرزان لرساتی مظلوم چی چا سر ظلموش ظالم آگا چا تو چی ظلمو کی دا یاد کئی چی مظلوم کا کافرو می دا غا خیر قبلی گی مظلوم که کافرومی او مشرکی نهم داغ خیری قبلیگی چرت جا سر ظلمونه کی گوره
د ټولو لوی خبره چې انسان تیریږي هغه ده لکه کې وسړی چاړه راولي او بل لال کی یا په ټوپه کې وولي او یا بل څه ظلم ورسره دنیا کې وکړي دا دومره غټه نه خو که چېرته څوک راولګېدو ستا په باره کې کیس د الله سره داخل کړو دا ډېره لویه خبره ده دا خبره چې څوک وکړي دا بعض کسان یې وکړي که نه چې جګړې سه وای زه به صحیح شو ځه الله ته مې حواله کړي دا خبره د مؤمن په دې بدن باندې غونې ځیکي سړی ورسره داسې ورپېږي دی یېرېدلی سي الله ته مې حواله کړي دا وړه خبره دغه ظالم خوشحاله شي چې زه خبره پاتې شوه نه خبره به هله پاتې شوې وی که ده د دنیا په محکمو کې ستا کیس داخل کړی او دی یېرېږي دغې نه چې دا خو جي قاضي صاحب به مې راغواړي دا به جج او دا به تاڼۍ او دا به پوجیان او دا به سزای او دا به دی او دغې دا ټولې خبرې وقتی تور دي خو چې د الله په محکمه کې به تا باندې څوک کیس داخل کړي تا د هغه مال خوړلی تا د هغه حق خوړلی تا په هغه باندې ناروا ګزار کړی دی تا هغه کنځلی دی تا هغه سپک کړی دی تا هغه بېعزته کړی دی تا اوسه نور ظلمونه کړي دي هر قسم ظلم چې هر قسم ظلم نو که دې ظالم لاس اوچت کړو خیرې ده ته وکړي که نه نو بیا انتظار کوو د دې چې الله د ده خیرې قبول کړي او بیا تا سره څه کېږي رب العالمین خو وایي حدیث قدسی کې وایي ما ظلم په ځان باندې حرام کړی دی نو په تاسو باندې مې هم حرام کړی چې یو بل باندې به ظلم نه کوي الله چا سره ظلم نه کوي نو الله خو زورور بادشاه دی او په ځان یې ظلم منع کړی دی چې زه ظلم نه کوم خو چې راکمزور انسان راولګي او ظلم کوي نو ډېره ناروا کوي او دا د کمزوري مسلمان او د کم اصل سړي نښه ده یاد یې کړئ غوږو ته کولو کې که څوک به خفه کېږي زر پیری د خفه شي کم اصل سړی سپک سړی چې په ایمان کې کمزوری هغه ظلم او زیاتی کوي په هغه چا باندې چې له ده په وس رسي او داسې د غیرت نښه نه ده نه ده د پښتو نښه ده نه دا د دې نښه ده چې دا سړی پهلوان دی غیرتي هغه دی او اصیل انسان هغه دی چې هغه په کمزورو باندې ظلم نه کوي په هر چا چې دی وس بر شو هر قسمه وس چې ستا په چا بر کی په دسې ټیم کې د سړي سره ښه اخلاق ساتل دې ته درونوالی وایي دا هم ښه سړیتوب نه دی چې ته کمزورې نو ته ورسره ظلم نشي کولی دا هم ستاسې ښه سړیتوب نه دی چې ستا صفت پرې وکړو خو اوس دې نه رسي که اوس دې ورسېږي نو ته هم ظلم زیاتی کوې خو دا چې غلی غلی ناست یې او زه ما بخلی دی او زه خیر دی نو د هغې هم وجه ده مؤمن هغه دی یو حدیث کې راځي چې له ده اوس رسي د بدل د اخیستو دی بیا هم غلی ناست او په دې سړی درون ښکاري و رب الکعبه په دې سړی درون ښکاري ها کیدی شي سپکو ته درون ښکاره نه شي په لاره کې دو کسانو جګړه ده دا یو راولګېد بل ته یې کنځلې وکړې سپکې سپورې وي هغه ورته زه به صحیح شو زه لاړم دې دومره درون ښکاري یې تپوس یې مه کوه ځکه چې هغه دا ښکاره کړه چې زه دغه د سپکوالي دغه لیول ته زه نشم راکوزېدی کوم کې چې ته یې دا زما اسلام مال اجازت نه راکوي دا زما ضمیر مال اجازت نه راکوي دا زما سړیتوب مال اجازت نه راکوي خو کیدی شي چې کوم په دې خبره نه پوه نو هغه به ده ووایي چې راپلانې څه و دی کمزور و نو هغه ښه زورور هر څه یې کولی شو خو یې نه کړو همدغه یې سړیتوب و او چې سړی ویني چې یاره ما به هم ده ته دا ویلی ما به هم دا کړی ما به خو دا سړی زورور دی نو د دې څه فایده نشته د دې څه فایده نشته هغه حدیث دی که نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې قاتل او مقتول دواړه په جهنم کې دي صحابه کرام وایي رسول الله نو قاتل خو واضحه ده
چه سڑے وجلے دا مقتول ولی جہنم کی دے وی دیم ہی رسناکو دا اخفل روری مڑکو خواگا برا ماخ کیشو دا اخفل روری مڑکو خواگا برا ماخ کیشو دا سکر سڑے کنو دا زن لدہ دا وجلو کوشیشی کو خواگا بی زور ورشو را ماخ کیشو نو سوک چی چا تا مافی که یا گل پاتی کی گی دیدل اسی چی مخامق سڑے زور ورگی دی سو فائدی نیشت فائدر دیده چی تا خز زور وری او خوستی رسی او بیا هم تا نه ظلم که نه زیاده که نه بدل اخلی بس ماف که دا خوی بزن که راول نو دا مظلوم خیری عجیبه داده چی زمانگ دی خلکو بزین که مظلوم چا تا اکتا سر پتشتی یعنی یو پرده سڑه چی تا تی مال نیولی بس زمان پا ذهن که ظلم صرف یاو دی صرف نا ما دیسی ونو مال نیو پرده سڑه تا تی مال نیو بس عوام دی تو ظلم ہوئی ناول پرده قید میں بکیو لگو پرده دخپل سر ظلم تا ظلم نوئی دخپل سر ظلم تا ظلم نوئی لکوز دخزی مہر نور کئی خیلم دے کہ نہیں خزی ہوتا ماب کرے نہیں دے مہر نور او دا ظلم نہیں دے جاہل پا پا سوچ کی ذکر چی دے ہوئی چی دا خزا ہوخ پل ہے ظلم خوبا کینو پا چا پا پردی یو دا سوچ دے دا عوامو دیرو دویم دا چی ظلم پا پردی سڑی بانی پا سکی مالی نیولی بس دیتا ظلم ہوئی گزار دی ورکو بیزتی دی چاوکڑا حق دی بلکس بل طریقہ مانی چاوکڑا دا ظلم نیولی ظلم ہوئی دا دی اللہ اکبر وی تو گرو دی ظالم تا دا غاغ تنخواہ ورنکڑا بل دا ظلم دی پیسی تی ونیوی امانتی ولو کھوڑو بل دا ظلم دی زکی چی پیسو سر تعلق ساید دا دوان خبری غلطی دی ظلم دا تپخپلو بچو بندیم کولیش من کی مشکل داری چی بہر کوشش کو چیز منگ نے ظلم ہونیشی او دیر بگی دی سری چی اخبر خیز سر ظلم کئی او کدا خز اللہ تا پر یادو کی کدا خز اللہ تا پر یادو کی سب سحد او کدا بچی اللہ تا پر یادو کی سب آرکی نستاب سحد ظلم بس بہر بدے سپین جام ساتی کور کدے نار سکو نا ظلم آکا استخبال لو کپرا دیرے تردے چی پساروی او زناور بنی زیادے کول دم ظلم دی نولی پا خزی با زیادے کول ظلم نی پا بچو زیادے کول با ظلم نی مور پلار سر زیادے کول دا با ظلم نی رور خور ملگرے خپلوان لا طول بگی دن رو چی پساروی بانی ظلم نیشی کون بل بچا بندی کی پساروی تا زیادے نیشی کون دا اللہ نوی رگی دی خزو بارکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دا تو سر بندیانی دی بندیانی قیدیانی دی خزد سلی سر یو قسم قید کی کن کنا قید کی نہیں او تر ریشی کن دا دی بندی سر زیادے کول دا غیرت تی لکہ یو سلی جیل کی پروت تی دروازو تا دم رگٹ لگی دلی دا چی خوزولی سوکنی چی وقی تا گٹ ٹالی پرتی او یو شو بلش او دا پا دی بانی چی کم چوکی دارو دا دی سوکی چی سوکی ولار لے اگر عزید اگر سڑے پا مخ ہوئی اگر تا اتکڑی پرتی دی زنزیران پرتی دی کل پلتو کل پا سوکانو او کل یوش او کل بلش نو دا مخامخ سڑے سویلش ولی نیشی ہوئی او بندی دی او دا خزی زمانگ سرہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا سر بندیانی دیو کسما نو پا دوی سر ظلم زیادتے کول دیر ناروا دی ظلم ہر وقت کی ناروا دی خود بازو سر دیر ناروا دی بل آگا خز چی پلار داگی خواکی نیشتی موری نیشتی رونی نیشتی بل سوک نیشتی یکی آوازی تا تنستر او تا دا زن ندا سی باتور جو کڑے بریت تا سی تاو کیا سوکا ولا تیرکی چی منگم سوکیو
مزنه کوي دا خبره تاسو سره پدشتي درون سره هغه دی چې د خزینه زیاته وشي د غلې پاتې شي وي دا جزه ده دا سناشنا خوی دی دا ډېر درون خوی دی زمانه خیر دی ولی ولی خیر دی د زنانه د کمزوري ده او بله دا چې یوازې ده او موږ ته ناسته ده او د الله نه بعد دغه موږ سره امیدونه دي دغه دا یو ناشنا درون خوی دی او دا درز او غبه او دا په مخه جګړې او کنزلې او دا مزه نه کوي که نه زما دا خبرې غلطي ه ظلم د ښځې سره به نه کوي د ښځې سره ظلم شي دا نه ته وایي دې ښځې له خرچه پوره نه ورکول دا هم ظلم دی بیماره ده غریبه او ته کله وایې هغه جو پیسې ما مور له ورکړې او جو پیسې ما پلار له ورکړې او هغه جو زموږ د مشر رور په لاس خرچه ده دا هم پښتنو کې غټه مسله ده خرچه اکثر د چا به راځي مشر رور نو که مشر رور بای جان ووایي چې بای دا ښځې دې پکې علاج له لاړه شي یو ډېره ښه ده که هغه ونه وایي بیا خو موږ سړي جو د پلار په ځای دی که عجیبه ده زموږ پښتانه په دې حقوقو کې هر څه لخبط کړي یعنی د ورور سره به دومره مینه شروع کړي چې د ښځې نه به د خپې پیزار جوړ کړي نو د ښځې سره به دومره مینه شروع کړي چې مور پلار به د خاورو سره خاورې کړي نه د هر چا خپل حق دی که نه ورور زموږ د زړه سر دی او دومره حق کوی نشته چې خرچه بنده کړې ده او زه ښځې له علاج نشم کولی دومره حق خو هم نشته چې زما ښځې ته دا وایي چې ته به د مور پلار کره نه ځې او ښځه غریبه ماته ووایي زه مور پلار کره ځم یادیږې راته او زه ورته وایم خو زموږ هغه ورور د پلار په ځای دی هغه نشو خفه کولی دا حق کله الله نه دی ورکړی دا خپل حق دی زه به عزت کوم زه به قدر کوم زه به احترام کوم زه به ورسره مرسته کوم د وس مطابق خو دې کارونو کې ګوتې نشي وهلی د پلار خپل حق دی د مور خپل حق نو د ښځې خپل حق دی دا نه چې ښځې راته ووایي چې رور دې دیسې ورور دې دیسې او ته یو بس راوځي او بریدونه دې وینې ساسي او د رونو سره ورانه کړي او جنګ جګړې ولې ځکه چې ښځې ویني او ښځه خو یې ښځه ده نو ښځه خو ښځه ده خو دا یې خپل حق دی په دې کې ګوتې نشي وهلی پوه شوې که نه ښځه باندې خرچه نه کول دا هم ظلم دی موږ ته کیسې را رسېدلي دي کله موږ ته خویندې رابطه وکړي کم ظلم چې هغوی بیان کړي کم ظلم سړی ورته حیران شي د الله نه ویرېږي دې باب کې ښځه باندې خرچه نه کول هغې له ښه خوراک نه ورکول ښه جوړه جامه دی په تا باندې حق دی چې هغې له به جوړه جامه ورکوي له به خوراک ورکوي دی په تا باندې حق دی نو چې دا نه ادا کوي نو څه کوي بچو سره ظلم کله بچو سره سړی ظلم کوي د هغوی تربیت ونه کړي هغوی ته دین ونه ښیي هغوی ته ادب ونه ښیي هغوی ته سړیتوب ونه ښیي دا هم ظلم دی ګورې دا یاده کې دې ته ګورې څوک د ظلم په نظر نه ګوري ډېر لږ خلک په دې نقطه باندې پوه دي چې دا د بچو سره ظلم دی لکه یو سړی مسافرۍ کې پروت دی صرف دا پیژني میاش اخره کې دوه زریاله لیږل غواړي کور ته که هر څه خو دا لیږه او د دې دا سوچ دی چې د بچو حق چې ما څومره ادا کړی دی نو دومره چا نه دی ادا کړی نه دی د تربیت تپوس کوي نه دی د مدرسې تپوس کوي نه د سکول کوي نه د جومات نه د سړیتوب نه د ادب د ظلم کوي خپل بچی سره ها او که بیا دې پښتنو ته دا ووایي چې د خویندو له په میراث کې څه نه ورکول ظلم دی دې ته څوک ظلم وایي ها نه دغه لا چا د ظلم په قایمه کې راوستې ده موږ خو ظلم هغه څه ته وایو چې زموږ خواهشات هغې ته ظلم وایو او موږ یې نه کوو موږ یې نه کوو نو ظلم ورته وایو کوم څه چې موږ کوو هغې ته به موږ ظلم نه وایو لکه اوس یو سړی دی دینداره نه دی یو خو سړی دینداري نه دا خبره کوي دینداره نه دی او پلار ورته جایداد هم نه دی پرېښودی څه جایداد یې نه نو دی به هر وخت وایي الله څه ظلم دی د خویندو له عیسه نه ورکول دوی له ځان ته مسلمانان وو او د دې سره څه شتي نه د دې خبرې له څه دغه شتي هېڅ مزې نشتي دې ځکه دې ته ظلم وایي هغه بل چې دا کار یې کړی دی هغه دې ته ظلم نه وایي لکه موږ ظلم هغه څه ته وایو چې زما دماغ ورته ظلم وایي یا زه نه کوم
ابو ظلمي كما وكل ابو ظلمي نه ظلم هر اغا زياتي هر اغا ناروا كغت د نجدي خپل سره کې کده لري سره کې تر دي چې کافر سره کې دم ناروا کافر سره موږ ظلم ناروا نو دا خبره مې پدې لګه وګډه کړه چې معاشره کې موږ اینو چې ظلم دا دغه زیات شي خصوصا د خپلوانو سره ظلم نو ځان دین لري ساتي او رب الکعبه کې سړی د شپې ودرېدو کنه او پدې تعجود کې الله ته وجره له استاد نوم ته واغستو ته به څه کامیاب شي دا چا چې خپل فایل د الله په محکمه کې داخل کو کنه دا داسې محکمه ده چې د دینه نه فایل ورکیږي نه په دې کې وکیلانو ته ضرورت شته نه په دې کې پیسو لګولو ته ضرورت شي چې ته کیس وګټې نه په دې کې یره د ظلم شته نه په دې کې یره د یېرېدو شته نه یره د دې ده چې یره کیدی شي او دا فیصله ونه شي لکه د دنیا په محکمو کې دا خبرې راځي هلته دا نشته نو که د خپل رب نه یېرېږئ دا کار به نه کوئ ما تاسو دا خبره ذکر کړې وه یو عربي یو ویډیو کړې وه ډېره ناشنا د عربو کې ډېر ښه صفات دي یو صفت دوی کې دا ډېر ښه دی چې دوی په دې غریبانانو ډېر مال لګوي نو دوی د عربي دا کار کو چې هغه به په دې دوکانونو باندې ګرځېدو او تپوس به کو که رجسټر چې د حساب کتاب وي چې دا ماته وښایه نو په دې کې که چېرته د کونډ حساب وي یا د یتیم وي یا د یو غریب چې هغه علاقه کې مشهور دی چې غریب دی د پیسې به خپل طرف پور کوي نو هغه دا رجسټر چې کله کولو کړی دی نو پای کې یو ناشنا کاته کتلی دی چې د دې څه قصه ده هغې ته یې مخامخ لیکلي دي چې دا حساب مؤجل الى یوم القیامه دا حساب پاتې شوی دی د قیامت ورځې ته هغې دا څنګه دا څه قصه ده وی دا ښه مالداره سړی دی کاته ورته زما حساب ډېر جمع شو ما ورته چې حساب راکړ بدتمیزي وکړه وی چې نه یې در کوم ته به څه وکړي نو ما ورته دقې لیکلي چې بس دا قیامت ته پاتې شوی دی دا ناشنا کاته ده چې دې سړي پاتې کړي د آخرت حساب مؤجل الى یوم القیام دا معمولي مه ګڼئ الى یوم القیام پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وفات کېدو خطبه وکړه تقریر یې وکړو وی که چا په ما باندې درهم او دیناری رو دی ځکه چې سبا نه درهم شنه دینار شي او که چا له مې څه سوک څه پیړه ورکړي څه زیاتی مې ورکړی زیاتی مې کړی قصاص اخیسته غواړي بدل نو دا زما بدن دی راشي واړې قصاص ځکه چې دا به په آخرت کې نه کیږي داسې نو ظلم نه ځان لرې ساتي الله دې موږ بچ ساتي ودعوة المسافر د مسافر سړي دعا هم ډېره ښه قبلېږي وجه څه ده وجه دا ده چې دی په تکلیف کې یو قسم مشقت کې او چې مشقت کې نو د رب العالمین هغه مهرباني به بیا ډېره زیات وي الله به د خپلو بندګانو څه ناشنا مین دی او کله چې دا بندګان په سخته کې ویني نو بیا پرې د رحمت هغه دروازې خره کوله وکړي نو سفر په دوران کې دی په د ډېرو مسلمانانو ته ګورئ نشته خصوصا پښتنو ته کله چې په سفر کې نو الله تعالی سوچته اوس چې غواړي هغه ته غواړي الله به یې درته درکوي د سفر په دوران کې دعا ښه قبلېږي زموږ خو چې سفر په دوران کې د کیمرو نه دمه شو کنه اوس خو دغه شی راوتی دی لایو ویډیو لایو ویډیو نه به دمه شو چې ګاډي کې کینې او قصه سټارټ شي او ځي ته رسېدو پورې او دا جپلانې او دا علانې او بیا ګپ شپ او بیا خوراکونه دا ذهن کې د سر راځي نه چې دې سفر په دوران کې رب العالمین زما دعا ښه قبلوي درې مې ذکر کړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې د پلار دعا د بچي لپاره دا یو روایت کې داسې هم راغلي دی ښه ودعوة الوالد على ولده او دلته دی لولده فرق څه دی هلته یعنی د پلار خیرې د بچي لپاره او دلته د پلار دعا د بچی د پاره نو دوه قبلېږي دعا هم قبلېږي او خیر هم دا خیر هم په اصل کې دعا ده انت د الله نه څه غواړي خو هلته خیرې ویلی کېږي خو دلته دا ودعوة الوالد لولده ترجمه به دقې چې دعا د بچی د پاره
خو په صحیح روایت کې دا الفاظ راغلي دي ودعوة الوالد على ولده. هلته به ترجمه بیا د خیرو کې نو د پلار خیری او دعا د هغه قبلي. بعضې روایتونو کې مور پلار هم راغلي دي. دلته یو څو فایدې یو څو نصیحتونه. اولنی چې څومره دعا د خپل بچي لپاره کولی شي کوئ، چې څومره دعا د خپل بچي لپاره کولی شي نو کوئ، دا ستا لوی احسان دی په دې بچي باندې او دته د خیرو نه ځان لرې ساته، خصوصا میاندو ته او خویندو ته د نصیحت. نارینو کې هم دا بیماري شتي خو د هغوی په نسبت لږه ده، خصوصا د پښتنو د ښځې دوی خیرې ډېرې زیاتې کوي، ډېرې زیاتې چې معمولي ډکې زموږ دا ښځې یو بس خوله واضح کړي، الله دې تباه کړو، د ملا تیرې دې مات شو، الله دې وشرمو، الله دې ذلیله کړو. دا ته معمولي ګڼې وایه خو دا یاده کړي چې دا قبلي د پلار خیرې. نو ګورې دا خیرې موږ نه پوهېږو دې په ځای دعا وکړه، دعا خو قبلېږي که نه؟ اوس دلته د پلار دعا قبلېږي که نه؟ قبلېږي. قبلېږي، خیرې قبلېږي که نه؟ قبلېږي. قبلی نو ستا د دې بچي دپاره خیرې خوښې دي که دعا دې خوښه ده؟ ته به لازم وایي چې دعا، نو بیا د دعا ولې نه کوې د دپاره چې ته یې وپرله سوچت کړي چې الله دې نیک عمله لوی کړه، د ته هدایت وکړه، په تعجودو کې ته وژاړې، رب العالمین به دا دعا داسې قبوله کړي چې ته به حیران شي. د بچو د مستقبل دپاره ښایسته ښایسته دعاګانې هر وخت غواړې او د مور پلار دعاګانې قبلېږي. دا نصوص هم ثابته ده او تجربي خبره هم ده. او دې کې برته زه خپل یو شخصي قصه ذکر کړم. ما یو وخت کې ډېر مخکینۍ خبره ده، کوم وخت کې چې دا علم ما نوی نوی شروع کړی، اول ما د انګلیش سبق ویو، د هغې نه بعد بیا ما علم شروع کړو. نو زموږ والد صاحب الله یې د هغه په قبر باندې رحمتونو باران راووری، هغه یو ځای کې زه داخلولم چې ته دلته علم وکړې، خو هلته ما ته داخله نه میلاوېده. کوم شروط چې هغه ادارې یښودي وو هغه ډېر سخت شروط و، هغه زما دپاره پوره نه و. بل دا چې اکدم سړی د انګلیش نه عربۍ ته راوړي او ټول علم په عربۍ کې دی، دا نه دلته پښتو ویلی کېږي نه اردو شتي، نو هغه هم حیران و چې څنګه. په مخه به زه له والد صاحب سره تلم راتلم، په مخه به تلم راتلم. ما ورته وویل ما چې نه مې داخله یو بل ځای ته لاړ شو، نه دقې ځای کې به داخلې. په مخ هغه مدیر صاحب ښه سړی او غصه به شو، وایي دی دلته نشي داخلی دی، دله څه ورځي، دله د انګلیش ویلی دلته راځي، عربي ده کومه چې دی وي دا خو عام عربي ده، دلته دغه نه چلېږي. خیر تلو راتلو تلو راتلو بیا ونه شو، هغه هغه فایل واپس راکړو. نو بیا ما خپل والد صاحب ته وویل ما اوس وایي الله به وکړي انشاءالله، بیا بله ټرای به هم کوو. ته ما وځې دومره ټرایم ته څه ضرورت ته، خو بل څه ځای ته به ولاړ شو. وایي نه، دقه ځای کې چې ته علم وکړي، لیکن زما دا خوښه ده چې ته ټول علم دا په عربۍ ژبه کې وکړي. نو ما په خپلو سترګو دا ولیدو چې زموږ والد صاحب هغه د شپې تهجدو کې ولاړ و، او دغه شپې خو اوږده تهجد کړی و، ما په خپلو سترګو ولیدل. سهار دې سي شپږنۍ بجې ما ته وایي چې ځو، ما یې چې ځو چې موږ ورغلو زه هغه مدیر ته مخامخ شو ادارې، هغه مسکی شو، هغه مسکی هم د غصې وه. وایي بیا بیا رالی تاسو، هغه ته یو بیا را هغه فایل یې ولا ورکړو. وایي زه لاړ شم امتحان ورکړم، ماته ته پته چې دی په امتحان کې به کامیابي کړو، خو نه دی به فیل شي. چې دی فیل شو خبره جوړه شوه چې دغه حال دی، څنګه داخل چې زه ورننوتم. هغه یو ښایسته عالم دین ناست و، ماته وایي ته تا څه علم کړی؟ ما هېڅ علم نه دی کړی. وایي تا سره څه دي؟ ما قرآن یاد کړی. ښه وایي چې کوم ځای ته ښه یاد یې، هغه ووایه. په ورځو کې خو نوی نوی ما قرآن یاد کړی و، خو اواز هم د سړي ښه مزېدار یې، ورسه ما ښه تلاوت وکړو د زړه د کومې نه، ډېر سخت متاثره شو. ماشاءالله ماشاءالله. بیا چې ما ختم کړو ما وایي نور څه؟ وایي نور څه؟ دیسې قرآن چې وایي نو هغه د هغه نه به څوک نور امتحان وایي. په فایل دستخط وکړو ته داخلې چې هغه مدیر له ما هغه پاڼې وړه، ما یې ته وګوره. هغه ما ته ګورو د پاڼې ته وګوره. نو اوس خو بالکل څه نشي ویلی، ځکه چې اوس خو زه پاس شوی یم. هغه فایل الماری کې کېښو، سبا نه سبق له راسه.
دما بخپل سترګو دی چې د پلار دعا د بچی لپاره غسن قبلې کمن د دې خیرو په زی باندې چرته د دعاګانی شروع کړي الله زما بچی نه کومل لوي کې او یا الله زما د بچی نه د دین خادم جوړ کړي د دنه یو چت شخصیت جوړ کړي نو الله به قبول کړي او بچی به نه کومل لوي شي کوي به دعاګانی بچو ته کنه هر سړی وو چې زه حکومت دعا زه منم چې ته کې وته دعا خو ښه ډېری ورته کوه په سجده کې خصوصا په تاجدو کې د شپې په آخرنۍ برخه کې الله ته فریاد کوه رب العالمین به ستا د زړه دا ټوټې دا به الله نیکمرغه لوی کړي او دا د مور پلار لوی ارمان دی چې زما د بچي نیکمرغه لوی شي. دلته بله خبره هغه ده چې دا خیری که قبول شي نو بیا به هم ته خپه او ځکه تاسو به کیدای شي لیدلی مې په ویډیوګانو کې دلته دی د جدي یو سعودی دی او هغه ډیر مشهور دی انټرویو چې دا خلک ډیر یلی د عرب هغه په دقې شان کرسۍ کې پروت دی هغه خوځېدی نه شي هغه صرف خبرې کوي بس او دا ګوتې لږ ړکي معمولي دی ګوتو کې لږ حرکت دی نور دا په بدن کې حرکت نشته. ښایسته ځوان اوس خو عمر زیات شوی دی چې څو کلونه بې واوړي نو هغه نه تپوس چې لکه ته دا ملا دا تیری مات دی او دهغې دله سهغه ټول بدني کار نه کوي نو هغه قصه وکړه چې ما سبق به وی سکول کې او د سکول نه پټ شوی وم چېرته تلی وم ملګرو سره ګرځېدم زما پلار خبر شو نو یې زما پلار ماته وایي چې الله دا ملا ماته کنه بیا بل ورځ وي زه لمبلو له لاړم د ملګرو سره نو دغه مصباح سوینګ پول کې ما لمبل د بورې نه مې را ټوپ و ډېر اوچت ځي نه چې څنګه کته ورنو دې ځمکې سره چې ولګېدم زما را پی سر ولګېدم داسې هغې سره زما را تیر چې راغه مات شو اوس پکې هېڅ نه کېږي خو دې ویلو وي الله دا ملا تیرې مات کړه ټول عمر له بچی معذوره شو نو ته بله ده ته به د دنیا نه لاړ شي او هغه خیرې به دې ته قبولې شي بچی دې په غم کې پرېښو او هغه ته نقصان ورسېد نو خیرون ځان لرې ساتي او څه ورته کوئ دعاګانې الله زموږ د ټولو بچي نیکمل لوی کړي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ د بچي د دین خادمان وګرځي الله دې د معاشري او د قوم خادمان جوړ کړي. څلورم انسان وي د غازي دعا ښه قبلي غازي چاته وایي مجاهد چې الله په لار کې جهاد وکړي واپس روغ راشي ورسره پنځم ذکر کړی دی د حج او عمرې کوونکي انسان دعا ښه قبلي د دواړو دلیل یو دی روایت یې راوړی دی د امام ابن ماجه رحمه الله امام بیحقیم راوړی دی په شعب الایمان کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی عبدالله بن عمر روایت دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الغازی فی سبیل الله والحاج والمعتمر وفد الله. الله اکبر. غازی د الله په لار کې جهاد کوونکي او حج کوونکي او عمره کوونکي وفد الله د میلمانه د الله دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چا میلمانه دي؟ د الله میلمانه دي. څنګه دعاهم فاجابوه الله دوی راغوښتلي دي نو دوی ورغلي دي. الله راغوښتي دا مجاهد دی جهاد له چا راغوښتی دی؟ الله راغوښتی. نو دا حج کوونکي عمره کوونکي چا خواله ور روان دي؟ الله خواله ورواني كان الله يمن لي ده. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا. إبراهيم الله إبراهيم عليه السلام تو إلا نكجر خلق رازي حج ندخل الله من لي ده روان ده نكجر الله يمن لي ده روان ده نو ميل مدى چاشو ميل مدى الله شو ده قرأ لوي وصف ده ده حجي أو ده معتمر ده پارا أو ده غازي ده پارا چه ده ميل مانا ده چا دي ميل مانا ده الله دي و چې میلمانه د الله دی او الله دوی له دعوت ورکړی او دوی راغلی دي نو الله څه چل وکړو وسألوه فأعطاهم و چې دوی د الله نه کوم سوال کوي او کومه غوښتنه کوي نو الله به ورله ورکوي. ولې به ورله ورکوي؟ میلمانه د الله ولې دي؟ الله راغوښتي دی جواب دی دا میلمانه د الله دی. ولې میلمانه ځکه چې الله راغوښتي نو چې الله راغوښتي دي نو اوس ورله دعاګانې مقبلوي.
نو د جهاد په دوران کې دعاګانې ښه قبلېږي. دا خو موږ په دغه تیر شوي فصل کې هم دا خبره ذکر کړه، موږ چې کوم ځایونه ذکر کول چې هلته دعاګانې ښه قبلېږي. جهاد تذکره پکې راغلې وه چې په میدان جهاد کې چې کله کافران او مسلمانان مخامخ شي نو دې ټیم کې دعاګانې ښه قبلېږي. نو د غازي انسان دعاګانې په میدان جهاد کې ډېرې ښه قبلېږي. دغه شان د حاجي او د عمره کوونکي، الله اکبر، خو دلته هم زموږ کار څه خراب کړی، ویډیوګانو تصویرانو څه ناشنا فتنه راوتې، طواف کې روان دی ولای ویډیو، یعنی سړي له حیا نه ورځي چې دا د چا کور دی، چې دا د چا د کور په خوا کې زه ولاړم. په دې حالت ته وګوره، دې حرام ته، دې صادر ته، دې لنګ ته، ته خو وایې چې یا الله ما دنیا پرېښودې ده، دا لنګ او صادر موږ ولې واچوو؟ یعنی یا الله هر څه پرېښودې دي، ستا خواله لغړ توغړ لاګلی وو، خالی دغه صادر دی او دا لنګ دی، نورې سوم نشتې، تا خو د ځان سره پوره جاخه راوړې، ته څنګه وایې چې زه خالی راغلی؟ ها، د یو سړي ضرورت دی، درس کوي، بیان کوي، یو لوی شخصیت دی، فایدهمنه خبره کوي، صحیح شو، خو دا چې عام دی روان دي، دا کوم شخصیت دی؟ او مشکل داری چې موږ دې خلکو له هوا ورکو، موږ له څنګه هوا ورکو؟ ګوري او نور څه کوو؟ شیر کوي، نور څه کوو؟ کمنټونه پرې کوو. مبارک شي، مبارک شي، او موږ له دعاګانې پکې وغواړو. اخو چې ځان له وغواړي که نه، څه دې کم وړی چې د تا له دعاګانې وړه غریب څه دومره وخت دي چې ځان له وغواړي؟ خو په لایف کې مصروفه دی، طواف سلویخ منٹ داگا لائیو چلی گی. یہ عرض میں دیو کس ویڈیو دا سیمہ خیل رہا لہا نا دیو اس طواف کی عمرہ کی او دا ویڈیو کی او دی کسانو تا ہوئی دا سوک چلی ویڈیو کی اللہ ریتا سورا ولی و اللہ ریتا سورا ولی استاد سولی بکیم اللہ نصیب گیا لکا پرید دا کسی استاد بکی اللہ نصیب کردے تا دی پاید دا لیا تا دوی تا دوا گاری کی نو خپل عبادت خرابول چې دې لپاره چې یعنی سړی به ماته دا ووایي چې چا په نیت باندې شک مه کوه. صحیح ده، زه به شک نه کوم، خو چې سړی به خپله دلایل پیش کوي چې زما نیت ګډوډ دی، نو بیا زه څه ووایم؟ ضرورت څه دی چې ته دا ویډیو ورکوې یا تصویر بس دوا کوي ولاړ به او تصویر به ته وبس او بدي چې به کوم تصویر وویسته، خو د تصویر شوق دی چې تصویر پوره شي. نو خزه خاون، ما یو ورځ یو څو عربیان ولاړو، هغه ښځې خاون له تصویره ویستو، هغه خاون ښځې له ما ورته وویل الله بندګانو لکه حیا وکوي، دا الله داسې د تصویرانو نه دی. دلته خلک الله ته اوښکې تویي، دلته خلک پریادونه کوي، دلته خلک جړاګانې کوي. نو که ډېر شوق ومي بهر ته وځي که بیا تصویرانو باسي او که څه کوي، خو داسې خو د دې نه دی. نو دی عربو کې دا ډېر ښه صفت دی چې که دوی دله نصیحت هم نه مني خو تا ته شکریا وایي، نو شکرن یې ووایي او جزاک الله خیر او خوشحاله شو. او زموږ ته که دې ده ووایي تا ته داسې برګ برګ وګوري، وایي زه هم پوه یم. پوهه نه، ځکه ته پوهه یې ته دا کار نه کوه. نو د الله نه یې ځکه رونه ویریږه چې حج او عمره کې په دې قصو کې لګیا چې یا به سي چل کوي، لکه اوس اذان ویلی کېږي. زه ګوره کوشش دا کوم، زما مقصد دانی چې کتاب ختم شي، زما د کتاب د ختمېدو سره کار نشته، زما کار دې سره دی چې پښتانه الله هغه لارې ته راواړي کومه لارې چې د قرآن او د حدیث ته بي توفیق الله. بعض ملګري ما لیدلي دي وروڼه، لکه اوس دی په حرم کې ناست اذان ویلی کېږي، ده به ویډیو نیولي د حرم اذان. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله مؤذن اذان کوي فقولوا مثل ما یقول، تاسو هغه کلمات ووایئ چې څوک وایي مؤذن وي چې ختم شو. اللهم رب هذه الدعوه، دا دعا ووایه، په پیغمبر درود ووایه، پیغمبر بدله په آخرت کې سپارش کوي. معمولی اجر دی، خو د دې نه دا ټول فضیلتونه په څه کې لاړو؟ چې دې د مدینې او د مکې اذان خلکو ته رانقل کړي. اوس که اذان رانقل کول مقصد دی، نو د اذانونه په ویډیوګانو کې نشته. اعلی ترین خدی حکومت جوړ کړی دی کوم ځای ده، خو هلته پکې دام دی چې زه ولاړو وګوره. یا نو حیران بشي، او والله که تاسو پرېږدي چې
یعنی کل زان با پتھے دا دی فتنی نا چھے مانا سک تصور ونا باسی سک ویڈیو ونا کی دی حد پورے خبر رسے کرے یو پھر ما چاہ تصور رہو لگو ما تو یو عمر دی مبارک شاہو دا رسے ما جدہ تسنگ پتھے دی عمری رہتا رہے ما سنگ یو تصور ما ترہو لے حرم کی زنا سے وہ پتھے چاہ رہا تصور ویستے دومر دا فتنہ دیرہ شوی دا چھے تتیزان بچکے خو نا بچکے گی تھی دا غیر ودی نو سلی سترکیم سلور کی گی نجی دلتم گوری و علتم گوری و دلتم گوری دا اللہ پا کور کی سڑے ناسی سڑے ہو چھے دا زان لشوی دا اللہ سر لک تلاوت میں اکڑے سر دعا میں گوختے دا قٹن کی مطم کیمرہ بینی ہو لی موبیل تصویر ہونا بس تصویر ہونا بس یعنی باز پا دی جماعت کی ماتوی تصویر ہونا بس تو دا اللہ کورو نہیں دلتا خلق عبادات کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی دا حج کون کے عمر کون کیسے دے دا اللہ میں علمہ دے دا میں علمہ چی دا اللہ نسخ وڑی اللہ والا ورکے وہ میں علمہ پا موبیلو کے مصروف ہے دے یا حج پا دوران کے پسک کے مصروف ہے دے خوب کی لکہ اس دا مینہ دا ورزی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ دے دا اولی ورزی رو دا خوراک ساک دا پزان خواہ مضبوط کمبل را چولے دا خیمہ کے پروٹ یا غم خواہ دی کئی پلانے را گلے دا کیلی ناو پلانے را گلے دا گرسی لیدلی بہتا سو کنا دا وخ وہ لگو دا اللہ پا عباداتو کی اللہ جو مولا دی توفیق را کی شپگم انسانی ذکر کردے دے وی دا نیک اولاد دعا دا والدینو دا پارا خواہ قبلی کی التسو دے دا پلار دعا دا بچو دا پارا قبلی دلتا اولاد نا شرط سرے دا نیک عمل بچی دا نیک عمل بچی دعا دا مور پلار دا پارا قبلی حدیث راوڑے دا بحریر رضی اللہ عنہ چی دا امام ابن ماجر راوڑے دا امام احمد راوڑے دیتا وکی رہا دے حدیث او بیستا سو مرزی لے چیز خپلو بچو سنگ تربیت کوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان اللہ عز و جل لیرفع درجت للعبد صالح فی الجنہ اللہ پا جنت کی با اللہ دا نیک انسان درجہ اچھتک دا نیک انسان او چی جنت تتلے دا خوش دے نیک دے فیقول دا سڑے بوی یا ربی اے زمان ربا انا لی هذه دا زمان درجہ سنگ اچھتشو یعنی دیتا خبر زن معلوم دے چی سیدہ نیک عمل زمانشتی خود دغسی تا رسیدو خوز لائق نیما دیزی تا سنگو رسیدو اللہ بورتوی باستغفار ولدی کلکا فا استغفار یعنی بخن غختلو دا بچیستا دا پارستا فا استغفار دا بچیستا دا پارستا ستا بچی ستا دا پارا بخنی گختری ہوئی دا اللہ نے چی یا اللہ زمان دا پلا رو بخ یا اللہ زمان دا مو رو بخی زکتن دی مرتبی ترہ ورسی او دیزی کی دلیل یو راوڑے او ما خو کوشش اکثر پا دی کتاب کی دقیق کڑے دی چی یو دلیل ذکر کم بس وجد آگئی دا چی کتاب سمر لگ مختصری نو خلقی دا ویلو شوق دیر کبول یادی کی سڑی تا سان یعنی بدی بانی او بل مشہور دلیل لے حق حدیث سا ذہن کی رازی مشہور حدیث لست اوچھت کو بید کرتا دکہ بدی ویلو لیسے چیری ذہن کی لیگی دیشی دکہی بارک اللہ فیک رفع اللہ قدرک ماشاءاللہ دا مراد سے گورتا شٹورو کی تکڑے دی سوالات و جوابات و مشارکات و او دا استاز دیسی شاگرد خوخی چی دے دا استاز سر او دا اگر پا درس کی دا اگر سر جون تی رئی اذا مات ابن آدم انقطع عمله دا آدم بچے چی مڑ شی عمل ختم شو سوائے دا درے ہونا آگا علم چی دا پر خود دا خلق تی فائدہ دی او دویم صدق جاریہ اول دن صالحن یدعو لہ نیک عمل بچے چی دعا گواری چا دا پارا دا دی مور پلار دا پارا اس دستا مرزی دا چی تشا تسنگ بچے پری دی
زرد پا اللہ قسم خرم پا اللہ چی دے بچی لدی دینی تربیت نہیں کرے گا نا او تا دن ایرپتی او کرپتی تی جوڑ کی او دے پا بنگلو کی او پا موٹرو کی پاتی کی دے تا لئیس فائدہ نیشی رکھو رہے استاد بچے کا فقیر او ملنگ ملنگ پاتی شی گا نا او اللہ او دا اللہ پیغمبر کے او تا خولے او چرت اللہ سوچید کی یا اللہ دا ماں با پلاربان اقبل راحا موکی دا قبر برتا نور ندک شرن آگانے بجوریش آخرت کی وری درجی اوچے تیش کوشش تا کوئی چی شا تا نیک عملا اولاد پریدائی چی تر دنیا نلار شی او تخپل او نخ پریدی چی آو دا سڑے نیک عملا یو خدا نخ پری خودی چی او دیسی سڑے تیر شوی دا خو کافرانو دا نخی پریدی کنا دا کافر بچی ہی کنی نخ دا دا چی دا دا غپلانی زوی دین مکرد جاگو نا تا نخ دا پریدا چی دا چی دا چا زوی دی اگر نیک عمل سڑا او ذکر دی بچی تے اگر سنگ تربیتی اولا کردی او نیک عمل بچی مور پلار دا پار دواغانو غاڑی دا بیدی نخو واللہ چی خیری پکی که ابرز یو ملگر امنگ تلی گیاو قیسے کولا دا احمد شاہو دے گوا دے وی زمنگ خپلوان دی خپل پلار تا خیری کئی وی اللہ دی تباو برباد کی چرا دوم رمالی منگ تا پریخو دے لو اجاکا جوڑا شوید اللہ دیوی تباہ کی چرا دو را جاخے منگ تا پرے خواہ دیتا ہے چرا تلا کوئی اختلافات را گریو یہ مال دلا سا غمال دیر زیاد تھی نو اللہ دی تباہ کی چرا دو را لوی جاخے منگ تا پرے خواہ دیتا ہے پا دیتا تا دعا گانی نکی سڑی توب و تو خایا اللہ و تو خایا پیغمبر و تو خایا دینداری و تو خایا جمعات و تو خایا خا اخلاق و تو خایا خا کردار و تو خایا کدے مالدار یو کدے غریبی دے بستا خیہ دی اوستاد پر با دعا گائنے کی ازی تاسو چطہ دیندار سڑی سر کینی دیندار بچی سر و استاد پلار خطا لسنے دی کڑی غریبی لکہ پلار غریبو بچو لس سب جیداد سنے دے اور کڑی او تو استاد پلار خطا لسنے دی کڑی دے با داریک تالا دا جواب در کی جو دیر سے کڑی دے خو تقدیر کی دیر مالنا واللہ دے باغبا دے راحا موکی دا تربیت تے دا مور پلار او قبل چی سڑی تو پکی نشتی خمال دار مالوی آغا وقت کی وسر دگا علاقہ غستے وی داز مکہ غستے وی دا اسی پروتو پسودی عرب کی طول عمر آگا سے کڑی دی منگ وہ خروس کوئی کڑی دی وی دا دتا گناہ نشتی دتا پلار دین نرے خولے دتا مور دین نرے خولے کہ دتا دین خولے وی نمبر دے دیسی وی خود دیرو دیسی بنوی خود دیرو خدا کوشش دے چیزا ما بچے بس کی محکیش پا دنیا کی بس پل بچی دینی تربیت والا اور کئی سوال ہے تمڑ پروتے ہو دے بستا دا پارا سکی دعا گائن بغواری او دا بچی دنے کمل بچی دعا مور پلار دا پارا خر قبلی یوا دوے ماں تاسو طول تا زمان دا نصیحت تے او کتن کو اوری دن کو تا چی خپل مور پلار پا دعا گانو کے میں روائی ہر وقت تا دعا کوئی خصوصا دا دعا رب ارحمهما کما ربیانی صغیرہ یا اللہ دیسی رحم پیوکا لکہ سنگی چیزا ما شمرہ لوئے کردے ہیں بعضو علماء دا خبری لکلی دا بعضو مفسرین دا فائدہ لکلی دا دی آیت لیند التا اللہ پخپل حق پسی دا مور پلار حق ذکر کردے وقضا ربکا اللہ تعبدو الا ایاہو و بالوالدین احسانا دا اللہ بندگی بکی یوازی و دا مور پلار سر بخک کے نوی دا اللہ حق دے بیا دا مور پلار حق ذکر شوئے دے نو فائدے دا ذکر کردی دی دعا لاندی وی سنگ چی تا پا ورز کی پینز پیری اللہ تا ودری گی لازم تا جرگکی یعنی فرض مونس کی نو کم سے کم چی پینز پیری تا مور پلار تا دعا گانی کی دا سی اگو یو فائدہ دی سی ذکر کردی دا سی عرج بکی نیشتی خیستا خبر دا یعنی دا رتی وی کم سے کم پینز پیری کوا زیادت زیادت چی سم رکی او زیادت خط طریقہ سانا پا سجدہ کی دا دعا گوارا رب ارحمهما کما رب بیانی صغیرہ گرانہ دا آسانہ دا کہا یا رب اغفر لی ولی والدی رب اغفر لی ولی والدی رب ارحمهما کما رب بیانی صغیرہ دعا گانے والا وارا پمخ او دا دعا سیب دا ملو دا پارا ندا گرے جوندی کلی چا مور پلا جوندی او دا پارا دعا وارا او چی ملشی بیلوی زورت تھی
لوی زورت تے داغ اوچھے تو ہستیانو دیتے چھے منگا ہوئی با دعا گانو کی آیت کو چاچی زبنگ دے پارا ہر سخاوری کڑی صرف داغ صرف او صرف ام دق ہستیانی دی چھے دوی پا دنیا کے زن خاوری کئی دخ پل بچی دا پارا خوچ را بچے گر سڑیش نو آیا تا سنزتا پوس کو آیا دغ غٹی استیانی دا دی حق دار ندی چی موتا یو سو سیکنڈ ورکو دوی تا دعاو ندی حق دار زمو دا پارا بیدون رسنی کری چی تا پا ورز کی یو سو سیکنڈ منٹ ہے تم نیم کنے یو سو سیکنڈ ورکو دق غٹو خلکو دا پارا دعا گانی وواڑی او اگر تورو خورو لاندی پراتی او اللہ تا پاکا تورو خورو کی رنہ جوڑے کی سمرا با اوی خوش آلش سمرا با دا اوی درجی اوچتی شی سمرا با دا اوی مقام اوچتی شی ستانه بسل آلو تیچی ریخ پلو بچو دا پار سهر روزی پا طور تیارا دشپی پا طور تیارا رایشی سبکی بیلی سنه بیلی بگی زندگی مخاور اکلا نسه دا پار بچو دا پار دا خزی دا پار دا چی ستا دا پار زندگی خوری کردی دا دوی لیو سو سیکنڈ تا نیچی ورکو لیجی تو آو کی او ستا دا پار خوری کردی وکر نمور پلار تا دعا گانی دیری کوئی دا زمان تا ستا نصیحت تا او خصوصا پا کم ٹیم کوتا کوئی سجده که او پتا جودو کی جعل اللہ تا وی اللہ رحم پیوکا یا اللہ ویدر رحمتون و باران پیوکا او اللہ کچر تا دی ملو مور پلار خبری کولی شوی کنه او تا دی تا پوس کرده وی چی بابا و بی صدر لوکم تا تا بیدق کولی وی چی زوی دعاگانی را تا دیری زیادی که و دلت دعاگانو تا زب محتاجی و اللہ چی دا بیلتا ویلی چی زوی دعاگانی را تا دیری که و دعاگانو تا محتاجی اگوی دیر سکلی اگر دیر سکی که دا اگوی نباز کوتاہیانی شوی دی اگر پا اگر دیر سکی ورک شوی دی کنه دی ورک شوی منگتا ہو اللہ کا سر آیا دیگیم چی مور پلار کوتا ہی کڑی وللہ الحمد اگوی سے کوتا ہی کڑی کوتا ہی یعنی طولی چا کڑی دی اگر منگ کڑی دی کوتا ہی یعنی منگ کڑی دی نوی پا کوتا ہی بسی کوتا ہی ندر پکار تو آگانی ورتا کوا دا اگوی پنم صدقی کوا دا اگوی پنم نیک کارونا کوا اللہ دی دا منگتا طول مور پلار رو با اللہ دی دا اگوی کمچ دا جنت باقی چی وگر زی رب العالمین دی دا گوی سر حساب کتاب آسان کی اللہ دی دا گوی مخون پا آخرت کی وزلی اللہ دی وپڑقی او دا چاچی مور پلار جوندی دی اللہ دا گوی پا جون کی برکت ہوا چی او زمانگ نیچی سکمی زیادی شوی دا مور پلار پا حق کی اللہ دی منگ تاگا ماف کی او اللہ دی منگ لطاقت را کی چی پر روان وقت دا گوی دا حق دا دا کولو کوششو یعنی دا گا انسان ہندی کنا سبحان اللہ چی ملشن پتہ حق تھی نولوی حق دکھ دے چی تدہو دا پارا دعا گانے وار بلکہ بل حق اسی دا گوی دا ملگر سلام حقی تا اس تزی نکتہ ذکر کم جوار نکتہ یعنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی ہوئی اگر سڑے راگے ویا رسول اللہ زمان پلار مل لے فمائی نور حق چی ویا وی دا گوی دا خو سر حق آوا یہ روایت کسا رازی یہ روایت کدا رازی دا انداغو دا خپلو سر خکاو دا ملگرو سر یو روایت که دی سرازی دا پلار پا ملگرو او پا خپلوانو خوشحالی راولا ادخالو سرور دی که ما سوچ کرده بی توفیق اللہ چی ولی ولی پا دی سر اللہ منگل عجر را کئی حالا که پلار خو مرلی ناغ نکتہ دا علمی کدستا دا پلار جونده وی که دستا دا پلار جونده وی او تا دا دا ملگر خوشحال کرده وی نو دا دی سر دا پلار خوشحالی دو او تا نرازی که دو او حدیث کی رازی دا پلار پا رزا کی دا اللہ رزا دا او سی پوشو که دستا دا پلار جونده وی اچی مرلی او تا دا اگه دا پلوانو سر خک کرده وی او دا ملگرو سر نو اگه پی خوشحالی دو چی خوشحالی دو نو اگه رازی که دو چی اگه رازی که دو نو اللہ در نرازی کے دو عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ پا سفر روان او پلارکی او بانڈی چی راگا شپنکے گڑی بیزی ساتھ لی
چې ودرېدو هغه سره هغه سره یو قیمتي پټکې او هغه یې راواغستو دا په سر یې کېښو دا پټکې ګورې د خپل سر نه کوزول یا ټوپۍ یا هر څه چې سړي په سر پراتي دا ډېر د عزت یو نښې او بل چاته په سر کې دا غټه خبره ده نو ملګرو ته یې وي عبدالله وي نو دا خو شپنکې دی تا پټکې راواغستو هغه ترې په سر نو هغه ورته وي دی به د عمر خواله ډېر راتو دی به زما د پلار خواله راتو عمر رضی الله عنه خواله نو د هغې د لاسه موږ د دې اکرام کوو اګر که شپنکې دی او که هر څه خو دې د اکرام لایق دی پوه شوی به دی که نه ښه اووم انسان وی په خوشحالۍ کې د دعا غوښتونکي دعا په وخت د مصیبت کې ښه قبلیږي پوه شوی په خوشحالۍ کې د دعا غوښتونکي دعا په کوم وخت کې ښه قبلیږي په مصیبت کې پوه شوی په دې څوک به ما پوه کړي د الله نه دعاګانې ډېرې غوښتلي په مصیبت کې د هغه دعاګانې ښه قبلیږي دا ګوره ډېره اهمه او ضروري مسله ده ډېر خلک دا شکایت کوي چې په مصیبتونو کې زموږ دعاګانې نه قبلیږي دا سخته نه ختمیږي وایي تپوس خو اکثر دې سړي نه اولنی تپوس دا کو زه ورته په خوشحالۍ کې څنګه وي خوشحالۍ کې هغه خو هغه خو دا خبرې چې جوی را جوی به پته ولګي دا حدیث اوس واوره امام ترمذی راوړی دی او امام حاکم هم راوړی دی امام ابو یعلی هم راوړی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من سره ان یستجیب اللہ له عند الشدائد چی سوک دا خوخی چی پا تکلیفون و مصیبتون کی دی دا غد دعا قبول شی فلیکثر الدعاء فی الرخاء نو دے دی دا خوشالی پا وقت کی دیری دعا گا نو گواڑی دا پیغمبر خبر ہے سوک چی دا غواڑی چی پا مصیبتونو تکلیفونو کی زما دعا گانی قبولی کریشی نو دیدی پا راحت کی دعا گانی دیر غواڑی بلا دا دا دلیل لے پا دی بانی چی دا سڑے دا اللہ سر مخلص دے سنگ دا مخلص دے زکر چی خوشحالی کم رابی تا دا سخت کی خوار سڑے غواڑی اگو سخت را لے پتا بان اخلاص دا دا اللہ سر دا دے کپا دا بانی سخت یو کنی خورد دا اللہ سر رابی تا دا لکه باز تا سوری دلی کنه چی سا مصیبت پی رایشی نو اجامت سکی گٹ کی او سپین اٹو پی واچی تا سپین پیدا کی دا جماعت نا لیٹ روزی او پا ٹیوی باندی کور کی جی کم ٹیوی پرو تا بای کپڑا رواچی بی سو رزی بات بیا روا پشو دا گو دے ٹوگا کی دی تا سوئی ٹوگا دا دے مخلص نده بای اخبال کار کی مخلص آگا دے چی سخت پی نوم اللہ تا جلل چی سخت رالم اللہ تا جلل او حدیث عبداللہ بن عباس منگسو سو پیرے بین کرم دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جاگتا کم نسیتون کرو ویے ما شو مزورتی وسو خبری خیام مشہور حدیث تے بھائی کی یو داو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلو وی تعرف الاللہ فی الرخا یعرفک فی شدہ فراحت کی اللہ پی جنم پا سخت کی بتا پی جنی او یونس علیہ السلام چیل اللہ سرے رابیتا پر احط کیوا فسخت کی اللہ دا اگم رستا اکڑا کبھی نکڑا وہ اکڑا کر نو دا سویم انسان شو پا دی مانی با اکتفا اکو او زگوانم چی یو کس ما تا دا وزی کر کی یو کس لا سوچت کی چیزا شروع دیسی نکو یو کس چی دا او کسان تا تید دی وی وائزا دا مظلوم دعا دا مسافر دعا دا والدین و دعا دا بچی دا پارا دا غازی دعا حاجی و عمره عمره کون کی انسان دعا پینزشو دا نیکامل بچو دا مور پلار دا پارا دا خک قبلی گشپد پراحت که اللہ لر یادون کی انسان دا دعا گانی پر مصیبت کی خک قبلی بل بیسو کوئی بس هو دا مظلوم مسافر دا پلار دعا دا بچی دا پارا دا غازی دا حجی و دا عمر کون کی دا نیکامل بچو دا مور پلار دا پارا پارا حتا که اللہ لرایدون که دا سخت که دعا گانا قبلی بل سو مظلوم
نه صرف دکه وای مظلوم مسافر دیس مظلوم بیا تفصیل که کنه زر زری وای مظلوم مسافر پلار دوار دا بچی دا پا حج عمر کون که نیکمل اولا چی مو پلار پر دعا که پس راحت که چا اللہ یدی پس سخت که دعا قبلی یو دی پریخو سوک غازی بل سوک بے وار ہاں تا مظلوم مسافر دا پلار دعا بچی دا پر ہاں غازی حاجی عمر کون کے ہو پس پراحت کی چالہ ہے دے یو دن پاتی شو نیک اولاد دے نیک عمل اولاد چی دے مور پلار دے پار دعا گانے کی انشاءاللہ باقی با پر روان درس کی پورا کھو اللہ سبحانہ وتعالی دے دگا اچھت صفات چی کمنا ذکر شو بودی درس کی اللہ جاگا ٹول من کی رہو دی اور اللہ سبحانہ وتعالی زمانگا دعا گانی قبولی کی اللہ دی منگ دی ظلم ندری ساتھی اور اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا ہمیشہ دی توحید او دی سنت باقی دی بندی خیست ساتھی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین